دا دی د مقالو برخه پیلیږي. د مقالې د مقالو په پیل کې به د افغانستان د علومو اکاډمۍ علمي غړي وجیه الله شپون ته بلنه ورکړم چې راشي او خپله لیکلې مقاله د غونډې ګډونوالو ته واوري. شپون صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. ما د ډاکټر صاحب په دغه یو اړخ باندې یو څه لیکنه کړې ده چې هغه پښتو او پښتونولي ده، او عنوان یې همدغه دی: د پښتو پښتونولۍ ستوری. د دنیا په سر ډېرې ژبې موجودې دي چې ویونکي یې د خپلو ورځنیو روابطو، اړتیاو او راکړې ورکړې لپاره د ټولنیزو پدیدو په لړ کې د افهام او تفهیم د وسیلې په توګه کاروي. د هرې ژبې ویونکي هڅه کوي چې د خپلې ژبې د الفاظو، کلماتو، ګړنو او اصطلاحاتو لمن پراخه کړي، خپله ژبه د علم ژبه کړي، د نورو کتابونه او آثار په خپله ژبه راوژباړي، او بالاخره د الفاظو او کلماتو له پلوه خپله ژبه نسبي خودکفا کړي. د دې ترڅنګ هر سړی کوشش کوي د خپلې ژبې ترڅنګ بله ژبه هم زده کړي، چې دا کار د مورنۍ ژبې په ترقۍ کې هم پوره اغیز لري. خو یوه خبره د یادونې وړ ده، او هغه دا چې لومړی باید مورنۍ ژبه سړی زده کړي، بیا پردۍ ژبه. ځکه یو شاعر وایي: پردۍ ژبه زده کول که دی کمال، خپله ژبه هیرول بې کمالي ده. په رښتیا هم د سړي کمال هله دی چې لومړی خپله ژبه زده کړي، خبرې پرې وکړي، وی پالي او په ویلو یې ونه شرمیږي، او ورپسې د پردۍ ژبې زده کړې ته ملا وتړي. په دې اړه ارواښاد ډاکټر کبیر ستوری وایي: ښه ده، ډېره ښه ده چې په سل ژبو خبرې کړي، ښه ده، ډېره ښه ده چې په سل ژبو خبرې کړي، بده خو یې دا ده چې په خپله ګړېدی نه شي. دی د ځان قاتل دی، بل دښمن ته حاجت نه لري. دا قاتل د ځان خو د پښتو په کارېدی نه شي. او یا هم دا دستور دی چې لومړی پیژند د ځان شي، پس له هغې بیا پیژند د نور جهان شي. چې په خپله پښتو ژبه لیکل نه کړي، دا لیکوال دی د نالوستي نه قربان شي. چې له ژبې او کلتور خپل نه جدا شي، په ذهني کړکېچ اخته به خامخا شي. له دې غټه بدبختي په دنیا نشته چې قاتل څوک د خپل ځان او د اشنا شي. او یا هم دا لیکنه، دا شعر: ژبه به د قام او د ولس خپله درنه کړمه، ننګ که څوک کوي نو په پښتو باندې پکار دی. لیک او لست په خپله ژبه لار د پرمختیا ده. هر قام چې اوچت ختلی تللی په دې لار دی، نه چې کړي پښتو په پښتو باندې پښتون نه دی. ستوری دا پښتو خو د پښتون ډولو سینګار دی. البته د نړۍ اکثره ژبې به د ویونکي قوم د هویت نمایندګي کوي، او د هغوی د افهام او تفهیم وسیلې دي. خو پښتو ژبه پر دغه چار سربیره یوه بله ځانګړنه هم لري چې یوازې د دې ژبې پورې مختصه او منحصره ده، او د نړۍ بله ژبه دغه ځانګړنه نه لري. یعنی پښتو د پښتون قوم د ژبې او افهام و تفهیم د وسیلې تر برید هاخوا یوه بله معنی هم په ځان کې رانغاړي، او هغې ته د ځانګړو قوانینو، اصولو، ضوابطو، اخلاقو، اوصافو، آدابو او دودونو ټولګه وایو. بې ځایه به نه وي که خبره داسې تفسیر او تعبیر کړو چې پښتو دوه اړخیز مفهوم افاده کوي: لومړی یې ظاهري او وسیلهي، او دوهم یې معنوي او تهذیبي دی.
لکه چې دې موضوع ته ارواښاد ستوری داسې اشاره کوي: پښتو پت ښېګڼه توره او وفا ده چې ور زیات کړې ننګ پښتون ترېنه جوړېږي. دا خویونه د پښتون د سړیتوب دی. بې پښتو چې شي پښتون کله یادېږي. ستوری وایي: ما د خډې را څېړلې تش په وینه باندې څوک نه پښتون کېږي. او یا دا چې هم تهذیب دی هم خوږه د ګړېدو ژبه ده. ملګرو غوږ شئ، دا زموږ خپله پښتو ژبه ده. د فن ښکلا ده، د هنر په ګلدرو کې اوسي. د روح غذا ده، د سندرو او نغمو ژبه ده. خټه یې خدای د پت ښېګڼې او وفا جوړه کړه. د پښتونخوا د دنګو غرونو سردرو ژبه ده. ښه یې کړه یاده چې بیا سوچ هم په پښتو کې کوي. د ژوند ګلبڼ کې د ژوندون د ترانو ژبه ده. ځو مسایلو او موضوعاتو حال یې د پښتونوالي پر بنسټ غوښت. د خپل قامي تشخص د ډاګیزه کېدو او د زمانې د بدلون لپاره پر پښتني کړندلارې باوري و. لکه چې وایي: رنګ ته رنګ د مینې ورکړه، تازه کړه د یارانې رنګ. وخت روان دی، نه ودرېږي نوې کړه د قافلې رنګ. پښتو مخکې کړه جانانه چې کړندلار دی پښتانه شي. خپل قامي تشخص غواړه، بدلوه د زمانې رنګ. د پښتو په لار روان شه، د جرګو دود را ژوندی کړه. په جرګو تل بدل کړی مونږ د هر راز کشالې رنګ. د ده په اند کله چې سړی د مینې په قانون وپوهېږي، هله یې زړه احساس او سوچ پښتون شي، نو په مینه او عشق د پښتونوالي پسرلی وزرې خپرې کړي او د ژوند شپې ورځې روښانه شي. پسرلی د پښتونوالي راشي، ورځ به په لمر، شپه به په ستورو ورون شي. پښتو چې د پتمن پښتون اولس د زړګي سر ده، د خپل وزیر باچا له لاسه سر وهي تعالی ده. پښتون چې څوک له مشر او خاوند شي د کورسۍ، هغه بس ماته کړی دا د خپلې پښتو ملا ده. لنډه دا چې ارواښاد ستوری پر پښتو ژبې او پښتني کلتور مین، د فکر او قلم خاوند، ټولنیز شخصیت او د پښتنو د یووالي او بیدارۍ ارمانجن و. دا دی د لیکنې د حسن اختتام لپاره د هغه لاندې دعایه بیتونه ستاسو درنه حضور ته وړاندې کوم: پاک ربه خات آباد د پښتانه کړې، پاک ربه خات آباد د پښتانه کړې، د نړۍ په ولسونو کې درانه کړې. د بخت ستوری روښان کړې په اسمان کې، د بخت ستوری روښان کړې په اسمان کې، خپل وطن کې واکمن او قربانه کړې. مننه.